السلام علیکم ګرانو ملګرو او مینوالو د خیر سره موږ روان یو وادله یو وادله قران او سره روان بل وادله دا واده ډیر سپیشل دی او دا به زما د مرګري وي چې تر رواني چې واده ساجد بلک واده دی موږ ډیر لیټم شو دا چې بل وادله تلو یو بجند ټیم هم نا وخت دی او دل ترش کیم ګیر شي او سلام د خیر سره دی رش نو باسي نو مخیزو او سپر ډیر پای دی چې ساجد سکو ډیلر دی په ډبی را کیو شي کی ځانې دې رش بار کې دسه وي یار منگل لگتاس مشروم سے طالب تھا تم نے ڈرائیور بنا دل تے سیرو وال دران من لو سیرو بتی والو نگور وچ کما یو والو او راجو ملګرو دلته مې یو کس په روټۍ باندې ګیر کړی درېیم سره وړم دل دی ښځه تاسو ته قیمت چې څوک دی دا دوه کسان دي دا یې سره وړم پنځم ځل دی تا یې پاسېږي نو دا وګورې دا چې ماغه نیولی دی لس درې ګنټې پیدا خزا واڑی دی بچی دسی وکدا کور کی واڑی دی ماشمان دی اچھی تے پیڑی دا ولی نو پیڑی دا ہن زما خپل جگن دی اچانک وچ جڑا کلے سر واڑی کروانی کروانی نظر کم دی نر بلال موبائل والے دے مڑ کرے ما تو گھر ملی نا سو بس سنا ہا کی پڑھدا وا خوراک پٹن کے ماں موبائل کو بالکل ملګرو بل کس په موقع گیر کړی دی خدمت نمبر شوی دی روټۍ ته ناستے دوست Allez, assis, Juju, assis. Allez, assis, non, vas-y. Comme des gars. تا باندې شروع راته ځکه چې دم خدمت نه پټ شوی فرګه پین لاړو پین سره پہلے ملاش پین ضروری دی 1 2 3 ساجد ما ته پته دا ویډیو پټ ډېر ټایم بعد ګورې زومینګ کې کومه ها تم ستړی شوی زم زومینګ کې درته ویډیو کومه زومینګ کې اباد خوشاله ساته
ها فينتا سوي فرام دارو ته فينتا سوي رورا فينتا كم فينتا لا لا سبيشال فينتا دا كيمري شات تشو اه بچپن والا فينتي كم دستا نايس يار نايس اگنور كيمي اگنور كي لگا فين مينوال دي گورينو سيل اخبل روټه وغڑا والله كما خوري والله كما خوري والله كما خوري واحد ابراهيم دي كاميرامن وا ما دي كاميراني وړي دا تنظیم درای دا ځانې دا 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 کنه چې ما خوګي نهسته دا یو دی سلام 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 اے راز شان سخن ہے کو اللہ کشمیر سلام مزاک ہے یار مزاک ہی کرا مہربانی مہربانی شکریہ اے تاسو دې دې کې وکړې انت یار پکار دې دا والا دا والا صاحب میوټ کما دا والا دا والا خوشاله ما درې کم دن مال راول لیا خوشاله ام ډیر زات خوشاله مہربانی یار دا ستامینه دې ګینر زبا سوچا نه سوار کې نه زبا سوچا نه سوار کې یار الله مدانو دې دا وا مبارک شه مبارک شه مبارک اندنه دی واده بار کی تاسو ول غواړي او ستاسو واده کله زه خیر سره واده په ماشاء الله ډیر خوندو کو محسوس واده خوندو ګورو جو خوندو کو دی راځي دا اوس دا واه په کوم شي اول دی تاسو غواړو کې یا بزما کې چې دا مو مخې څه خیر ورګو ډېر څه نه راځي دا په دې بیا په باسي ځاسي نه دا ډېر خلک په موږ دغه کې چې دغه ساجد کې نه دی پریم کې نه زموږ شګنو لګ دې تلک بدرنګي مو په ځبې لګ دې وګ کار چې ویډیو شان دی راځو حقیقت پیژنې حقیقت پیژنې ساز نو په شاله کله کله حقیقت پیژنې یا اب دې کنه اوس به هغه مرګ مينوال لته واده وګړو زموږ مينوال له پیغام ورکوم چې واده کول کوم استان له خپل اورس په غوبل لري دا غوبل غوبل وته تلګو خو دا غوبل خلا لاړو کنه جنې کنه او سهار نه پکې نه ستو په درې دوه څه شوم غنا چې سټن مکمل پریکټ اس نو تاسو مانی و ته لګنه او دمه شي چیرې دي زما سره دا ټوپ نه ستانې ستانه بلګا واوزي ته روان شي ډیر خپل ګزرو نه ما چې غزا الله ملشه نورون جندې دې نورون بلا جندې دې نورون بلا جندې دې تا غنا یو لګي څه السلام علیکم ویډیو بم پخښي خوشاله او سیاباد نه نه خلا تا کوم استاد مدام ختم شو کنه مدام ختم شو تو سٹارٹ کړل ډېر وخت راغلی ته دې سرویس ډېر کم نه ما خدمت کولو خدمت مې کولو خبره خبره الګ 0.5 کې خبره ون سلو درو سلو سلو زمو عادل راغلی او شرمې کوم نه بس کوم مالا یاسین او عادل پته مې او دنیشا ما دې په ختمې دو شو نه راغلی خدمت اورلو مت څنګه خدمت تا ولاړ سره په روټه خو ساجد دسو مبارکي ورکې نیوی جان ساجد ته بس سورن بار سائلنٹ میسج سائلنٹ ملګرو دا ویلاګو دا وو د ساجد خان وادو او دا وو میلمانو ملګری چې کوم ټیک ټاک او یوټیوب باندې ملګری په ډیره مزه یو کا او امید لرم چې تاسو به ډیره مزه غیستي څنګه په ځانیا وادو وادو مزه وکړه ډیر سورن ډیر انجوې په کې وکړم چې سره ساده په نور کې ستاسو ستا ویلاګي جوړوم چې کله د ښه زینو ته دو یو موږ دا چینل ته سپورټ کړئ سبسکرایب کړئ لایک ورکړئ
خوشحال اوسه آباد اوسه غټ کنټینټ او سبسکرایب کړئ الله